د ایران د علاقې یو ډېر مشهور شاعرو هغه داسې اشعار ولیکل او هغه اشعار د ایران د علاقې نه خواره شول او زموږ د پاکستان او د علاقو پله راغلل. پاکستاني یو شاعر چې کله دا اشعار ولیدل نو دی ډېر حیران شو چې هلکه دا خو ډېر قیمتي اشعار دي او معلومیږي دا چې دا شاعر به ډېر لوی بزرګ او نیک سړی. لہذا داسې کوم زه د شاعر ملاقات ته ځم که ایران کې دی او که هر ځای کې دی خو زه د ملاقات کوم دا به ډېر نیک سړی. ځکه اشعارو کې داسې کمال پروت و. دا شاعر د دلته نه ور روان شو او د ایران علاقې ته ورسېدو. د هغې شاعر معلومات یې وکړل چې یاره دا شاعر په کوم علاقه کې دی او کوم ځای کې دی، بهر کې په علاقه یې معلومه که ځای معلوم کو کور یې معلوم کو. تپوس یې وکړو چې شاعر څه شو؟ چې هغه یاره شاعر خو هغه دی په حجام کې او د نایي خانه کې ناست دی او ځان له ګیره خوري. نو دا سړی چې کله لاړ او ویې کتل چې لکه دا شاعر دا دی وي او دا دی وي، وایي دا اشعار تاسو لیکلي وي او ما لیکلي دي. دی حیران شه، ده ورته آغا ریشمی تراشی دی خو ګیره خوري. نو هغه شاعر ورته وایي چې ریشمی تراشم مگر دل کسې نمی خراشم. ګیره خوریم لیکن چاله خو میړه نه دی ازار کړی که نه. نو ده ورته وایي چې دل کسې نمی خراشی مگر دل رسول می خراشی. چا دې زړه نه دی ازار کړی لیکن تا د رسول علیه صلات وسلام زړه باندې ته چاړه راکاږې او ته د رسول علیه صلات وسلام په زړه باندې چاړه راکې. دا ته چې په ګیره چاړه راکاږې دا د پیغمبر اسلام سنت ته خرایې او بیا چې کوم نه دا نالی ته ځي نالی کې به یې څومره بده خبره ده. دا خو ته د پیغمبر علیه صلات وسلام زړه مبارک باندې چاړه راکاږې. هغه एकदम چې دا به واورېدل یو چغه یې کړه او کته راپرېوته او شعر یې وی جزاک الله کې چشمم باز کر دی مرابا جان جا همراز کر دی. راپرېوته او بېهوشه شو. چې کله دی به اوبه ونوستلې او هوش کې راغی نو دا وی چې یاره جزاک الله کې چشمم باز کر دی مرابا جان جا همراز کر دی. خدای تعالی جزای خیر درکړي، تا زما سترګې کوله وکړي او مرابا جان جا همراز کر دی. تا ما کې عقل او شعور او پوهه راوسته چې دا دومره لوی ګناه دی چې دې سره د پیغمبر علیه صلات وسلام زړه ته تکلیف رسي. نو شاعر وي زما توبه نن نه بس به زه چرې هم ګیرې ته بلیډ نږدې نه کړم بلکې دې به زه احترام کوم. ځکه دا خو د نبي علیه الصلات وسلام سنت مبارکه دي. زما محترمو الله دې موږ تاسو ټولو ته د پیغمبر علیه الصلات وسلام د سنتونو د ادا کولو او په ځان کې د لاګو کولو او په ځان کې د هغې د ظاهرولو توفیق را نصیب کړي.